د لویو بخونکو خدای په نامه سلامونه وخت په خیر د نن ډیالوګ خبرونه ته مو زه نور عرفان هرکلی کوم. سیمه ته د امریکا د ولسمشر جو بایدن سفر نوموړی لومړی اسرائیلو ته لاړ او ورپسې د فلسطین له مشر سره تر لیدنې وروسته پرون سعودي عربستان ته لاړ. موخې د منځني ختیځ هیوادونو د مشرانو په سرمشریزه کې ګډون ویل شوی. نوموړي همداراز د عربستان له ولی عهد شاهزاده محمد بن سلمان سره په رسمي غونډه کې د افغانستان په اړه هم خبرې کړې دي. په نن ډیالوګ خپرونه کې د سیمې ته د بایدن د سفر پر څرنګوالی د پانتون له استاد شفیق امین سره بحث لرو. امین صاحب خپرونې ته په خیر راغلئ. داسې که په ټولو وپوښتم، بایدن سیمې ته په خپل دې سفر کې په ځانګړې توګه له سعودي عربستان څخه څه غواړي؟ ځکه ډېره غوغا یې جوړه کړې ده، ډېره رسنیز شوې ده. بسم الله الرحمن الرحیم، تاسو ته او ټولو لیدونکو ته سلامونه او نیکې هیلې وړاندې کوم. زه فکر کوم چې منځنی ختیځ د ټولو سترو قدرتونو لپاره او بیا په ځانګړې توګه د امریکې لپاره مهم ارزښت لري. د تیلو له لحاظه زه اوس دا خبره کومه، امریکا په مجموع کې په منځنی ختیځ کې ځینې ګټې لري. یو مسله ده، هلته د منځنی ختیځ د موقعیت مسله ده. منځنی ختیځ داسې یو موقعیت لري چې که یو ستر قدرت هلته حضور ولري، حضور کېدای شي په ډېرو معناو باندې تعریف شي، سیاسي حضور، نظامي حضور، فرهنګي حضور، ارزښتي حضور، هغه کولی شي چې نړیوال نظم کې خپل موقعیت تقویه کړي. امریکایان هم په همدې موخه نه غواړي چې منځنی ختیځ کې خلا پرېږدي او هلته خپل نفوذ کم رنگه کړي. که تاسو طبعا به اورېدلي وي چې د بایدن په خبرو کې یو خبره دغه وه چې موږ نه پرېږدو چې منځنی ختیځ کې داسې خلا جوړه شي چې له هغې خلا نه روسیه، چین چې ستر قدرتونه دي په اوسني نړیوال نظم کې، او یا هم ایران ګټه پورته کړي. یو مسله دغه ده چې د منځنی ختیځ موقعیت، هغه ستراتیژیک موقعیت د سترو قدرتونو لپاره چې امریکا هم اوس په همدې موقعیت کې ده، د هغوی لپاره مهم دی. بله مسله د امریکا لپاره د نفتو مسله ده. خپله د نفتو مسله او د نفتو د انتقال د امنیت مسله هم امریکې ته مهمه ده. بایدن یو له مهمو اهدافو او موخونه چې تعقیبوي په دې سفر کې همدغه د نفتو د انتقال او د نفتو د قیمت د راښکته کول موضوع ده. تاسو پوهیږي چې سعودي یو له هغه هیوادونو څخه دی چې نفت لري او نفت صادروي نورې نړۍ ته، مخصوصا غربي نړۍ ته. که څه هم چې په امریکا کې دغه مسله دومره جدي نه ده، اما اروپا کې د اوکراین د جګړې را وروسته د نفتو د موجودیت او د نفتو د قیمت مسله او د هغې د امنیت مسله نور هم جدي شوې. بایدن د خپلو اروپایي متحدینو تر فشار لاندې هم دی چې دا مسله تعقیب کړي په منځنی ختیځ کې. نو دوی غواړي چې سعودي ته قناعت ورکړي چې په یو ډول د نفتو صادرات لوړ کړي تر څو هغه نړیوال قیمت په نړیوال مارکیټ کې د نفتو راټیټ شي. یو بله مسله به هم چې د بحث یو څه تکمیل شي. بله موضوع چې امریکایان تعقیبوي په منځنی ختیځ کې د اسرائیل امنیت دی. یو ستراتیژیک متحد او ملګری چې په منځنی ختیځ کې امریکایان لري هغه اسرائیل دی، سعودي نه دی، نه نور عرب هیوادونه دی. سعودي او نور عرب هیوادونه د امریکا مقطعي دوستان او ملګري دي. ستراتیژیک ملګری د امریکې په منځنی ختیځ کې اسرائیل دی او د هغوی امنیت د امریکایانو لپاره مهم دی. له چا نه یې امنیت؟ د عربي هیوادونو نه؟ په مجموع کې له اسلامي هیوادونو نه، له ځینو عربي هیوادونو نه، له ایران نه، او له اسلام پاله ډلو نه په منځنی ختیځ کې. دوی دا هڅه هم کوي په دې سفر کې چې په یو ډول باندې د اسرائیلو د ځینې عرب هیوادونو په اړیکو کې په یو ډول عادیوالی راولي، او دا په نهایت کې هغه ستره موخه ده چې امریکایان د اسرائیلو د یوه موخه خو ترلاسه ده چې سعودي عربستان د اسرائیلو د الوتکو پر وړاندې خپل هوایي حریم پرانیسته. دا به یو ډېر اوږد پړاو دی. په یو ځل باندې نشي کولی چې عرب هیوادونه او بیا سعودي له اسرائیلو سره خپلې اړیکې عادي حالت ته راولي. دا به یو تدریجي پړاو وي، خو پرمختګونه په دې برخه کې لیدل کېږي او امریکایان د دې حساسیت درک کوي.
لوراندی نه د اسرائیل له موجودیت راهیسه دغه کومه منازعه چې وسشتون لري هلته د اسرائیل د چاپریال تر موبایل دا د اسرائیل د عرب ستونزه ګڼل کېدله. اوس موږ تاسو ګورو چې له بده مرغه دا د اسرائیل د فلسطین ستونزه ګڼل کېږي. په ورو ورو عربي هیوادونه یعنی دا هغه ستونزه چې مخکې ډېره لویه وه، ډېر هیوادونه پکې داخل ول، لکه سعودي عربستان، نور عربي هیوادونه، نور اسلامي هیوادونه، دا یې را کوچنۍ کړې ده، یوازې فلسطین ته یې ځانګړې کړې ده. ستاسو له نظره دلیل یې په څه کې دی؟ ما اشاره وکوله چې امریکایان دغسې سیاستونه تعقیبوي. امریکایان ته د اسرائیلو موجودیت او د اسرائیلو امنیت مهم دی په منځني ختیځ کې، د یو ستراتیژیک متحد او ملګري په توګه. ما مخکې عرض وکړو چې په منځني ختیځ کې امریکایان فقط همدغه یو ستراتیژیک ملګری لري چې هغه اسرائیل اسرائیل دی. که څه هم اوس ډېری نظریات او ګمانونه او تحلیلونه په دې دي چې عربستان او متحد عربي امارات او قطر او ځینې نور هیوادونه هم د امریکې متحده او ستراتیژیک ملګري. ولې اسرائیل امریکا ته ډېر مهمه ده او ستراتیژیک ملګری؟ مسله ارزښتي ده. اسرائیل او امریکا لارزښتي پلوه او ایدئولوژیک پلوه یو رنګ لري او هغوی د امریکا د ګټو نمایندګي کوي په منطقه کې. او له بل پلوه ګورئ، دغه د منځني ختیځ موقعیت داسې یو موقعیت دی چې هلته د تجانس او د نږدېوالي ظرفیتونه ډېر لوړ دي. په دوه ویشتو هیوادونو کې یو عربي ژبه ده، هلته یو اسلام د دین په توګه دی او موقعیت هم په همدې شکل باندې. له دویمې نړیوالې جګړې مخکې کله چې عرب ناسیونالیزم نه و رامنځته شوی، هم د امریکې او د غرب د ځینې استعماري قدرتونو په واسطه رامنځته شو چې دغه سیمه یې په مختلفو برخو باندې وویشله، بیا یې دغه د ناسیونالیزم حس په دوی کې تقویه کړ. دا ټول د دې لپاره و چې دلته هغه د یو ځایوالي او د نږدې کېدو د متحدوالي ظرفیت ډېر لوړ دی. یوازې هغه فرهنګي برخې ته یې وګوره، عربي ژبه او د اسلام دین، او که اقتصادي مسله متوجه شو چې دلته د نړۍ تر اویاو فیصدو پورې او تر اتیاو فیصدو پورې نفت موجود دی، دلته داسې یو ظرفیت دی چې که یووالی راشي د دې قدرتونو د دې دولتونو تر مابین کېدای شي چې دا په یو نوي بلاک باندې بدل شي. او له دې نه امریکا او اسرائیل چېرته وي چې یو نوی بلاک رامنځته شي په دې سیمه کې، او هغه هم تر شا یې د اسلام د دین قوت وي، مثلا د عربي ژبې مسله وي. نو دا دوی خپل په اوږدمهال کې خپل یووالی سره ساتلی شي او نفت هم ولري دوی، هغه ټول ستر قدرتونه ګواښلی شي. په مخصوصه توګه امریکا چې اوس په نړیوال نظم کې د یو هژمون یا برتر قدرت ادعا لري، د هغې ګټې ګواښلی شي. نو دوی داسې یو متحد یو ستراتیژیک ملګري ته لکه اسرائیل ضرورت لري. امین صاحب، که راسو بله خواته د روسیې ولسمشر هم ایران ته په سفر روان دی، نږدې همدې یا راتلونکې اونۍ کې به ممکن همدې اونۍ په جریان کې ممکن ایران ته سفر وکړي. ستاسو له نظره د نړۍ دغه دوه قطبونه چې ځانونه برتره قدرتونه ګڼي په نړۍ کې، د دوی دغه په سیمه کې منورونه په څه هدف دي؟ که څه هم د امریکا یو څه تاسو وضاحت ورکړ. دقیقا ما غوښتل چې همغه بحث لږ نور هم تکمیل کړم. درې مسایل ما یاد کړل چې د سیمې موقعیت او د اسرائیل موجودیت او امنیت او د نفتو مثلا، د دې تر څنګ امریکا په اوسنۍ ستراتیژي کې چې بایدن د هغې لپاره راوتلی منځري ختیځ ته د صف د جوړولو مثلا تعقیبوي. په هغه نړیوالو اړیکو په ادبیاتو کې ورته قطب جوړونه کېدای شي. نو اوس موږ ګورو چې دلته د قطب جوړېدو یا د صف جوړېدو نښې نښانې هم لیدل کېږي، او منځنی ختیځ د ټولو سترو قدرتونو لپاره مهم دی. بایدن په ښکاره ده وویلی چې موږ نه پرېږدو چې منځنی ختیځ خلا رامنځته شي، دقیقا دلته خلا رامنځته شي، او له هغې خلا نه روسیه او چین یا ایران استفاده وکړي. او د چین نوم یې هم اخیستی چې موږ نه غواړو چې چین دلته خپل نفوس پراخه کړي. دوی غواړي خپل نفوس پراخه کړي، له خپلو متحدینو سره اړیکې نږدې کړي، او دوی نور ستر قدرتونه چې رقیب دي هغوی څنډې ته کړي. او دوی دا بحث هم مطرح کړی دی چې کله چې موږ په رقابت کې لویږو او دا رقابت ژورېږي،
نو موږ ګورو چې په منځني ختیځ کې زموږ اړیکې زموږ ګټې څومره مهمې کیږي. د دې معنا همدغه ده چې امریکا په اوسنیو شرایطو کې رقابت ژوروالی ګوري د سترو قدرتونو سره، او بله خبره دا ده چې په منځني ختیځ کې د خپلو ګټو ته ګواښونه ګوري. نو رقابتونه د سترو قدرتونو تر مابین، مخصوصا د امریکې او د چین او د روسیې تر مابین، اوس د روسیې مانور هم سیمې ته سفرونه همداسې یو څه دی چې دوی امریکانو کوشش کوي چې د منطقې هیوادونه، عرب هیوادونه سره متحد کړي او د خپل موقعیت د لوړوالي لپاره. آیا غواړي یو منځنی ختیځ کې یو بله ناټو رامنځته کړي؟ یعنی دا ډېره د هغه نه لرې ده، د واقعیت نه لرې ده چې دوی دې وکولی شي، خو دوی دا هڅه کوي چې په سیمه کې هیوادونه سره متحد کړي. ګورې، زه تاسو ته وایم چې دا امریکا ډېر څه غواړي، دغه هلته خو نه شي کولی. په سیمه کې کېدای شي یوازې عربستان، متحده عربي امارات او قطر، بحرین، دا له دې سیاستونو څخه تقریبا بریده تریبه بریده، هم فقط یواز د ایران پر وړاندې شاید د امریکې له موقعیت نه ګټه واخلي. اما خواته نور عربي هیوادونه، قطر تاسو یاد کو مثلا، مصر په همدې ډول، عراق، عمان، دا له هغه سره ښې اړیکې لري له ایران سره. هغوی غواړي چې د ایران او د امریکا په قضیه کې د یو منځګړي په توګه نقش ولوبوي، نه د یو طرف په توګه. هغوی په هیڅ ډول دې ته علاقه نه لري چې د امریکا په صف کې دې ودرېږي. او په همدې توګه امریکا له دغې سفر نه او له دغې یووالي نه د منطقې د هیوادونو چې دوی هڅه کوي، غواړي د روسیې د تحریم لپاره او همداسې د چین د ګوښه کېدو لپاره یا حداقل د هغې د نفوذ د کمښت لپاره هم ګټه پورته کړي. اما عربي هیوادونه د عربستان په شمول دې ته لیواله نه دي چې روسیه د تحریم شي یا د چین نفوذ دلته کم شي. همدا اوس چین د عربستان د نفت یو مهم اخیستونکی، یو مهم مشتری دی، او په هستوي برخه کې او په نظامي برخه کې لیواله دی چې د چین له ظرفیت نه ګټه پورته کړي. په همدې توګه له روسانو سره ښې اړیکې غواړي او ښې اړیکې غواړي وپالي. نو زه فکر کوم چې امریکایان دا موخه تر ډېره بریده به لاسته را نه وړي چې سیمه دې د داسې یو صف کې سره یو ځای کې چې هغه صف د دوی د چین او د روسیې په وړاندې هم وکاروي. اما هڅه کوي چې داسې یو کار وکړي. زه فکر کوم چې دوی دغه موخې ته پاسانۍ سره نه شي رسېدلی. اوس د نړیوالتوب عصر دی، د نړیوالتوب په عصر کې ګوښه کېدل او منزوي کول او داسې صف جوړول چې اړیکې دې ډېرې محدودې شي دا ممکنه نه ده، ځکه چې دولتونه او ملتونه په یو بل پورې ډېر تر ډېره بیده تړل شوي دي، او دولتونه ملتونه له دې نه خبر دي چې په داسې ګټو کې او د ګټو د اړیکو په داسې پراخوالي کې دوی کولی شي خپله بقا او خپله پرمختګ وګوري. امین صاحب، کله سو د بایډن او د شهزاده محمد بن سلمان خبرو ته چې د افغانستان په تړاو یې کړي دي په رسمي غونډه کې، او دا یې ویلي دي چې دلته په افغانستان کې د هغو ترهګرو ډلو پر وړاندې چې ګواښ ممکن رامنځته کړي په راتلونکي کې ګډې مبارزې ته اړتیا ده، څه فکر کوئ؟ آیا افغانستان کې دوی غواړي یو بله نوې لوبه پیل کړي د ترهګریزو ډلو پر نامه لاندې، او که نه رښتیا هم دلته افغانستان کې اوس، که څه هم اسلامي امارات تل دا ویلي دي چې دلته په افغانستان کې هیڅ ډول ډلې نشته او نړۍ ته اطمینان ورکړی، سیمې هیوادونو ته اطمینان ورکړی ده، او دا یې هم ویلي دي چې دوی له هیڅ ډلې سره روابط یا اړیکې نه لري، شتون لري که نه لري چې دوی د ګډې مبارزې په تړاو خبرې کړي دي او ټینګار کړی. زه فکر کوم چې دا یو غلطه محاسبه ده چې امریکایان له ځانه سره لري، او داسې د داسې یو سیاست تعقیبول دي چې هغه سیاست یو ناکام سیاست و. تر ډېره بریده پورې امریکایان له داسې بحثونو نه د یو تبلیغاتي جګړې په توګه کار اخلي او د فشار د یو وسیلې په توګه غواړي کار واخلي. بله خبره دا ده، ګوري چې امریکا سعودي عربستان ته د اسلامي نړۍ د دروازې په توګه ګوري. دوی فکر کوي چې سعودي عربستان ته چې موږ وردننه شو نو لکه ټول اسلامي نړۍ ته چې وردننه شو، او داسې فکر کوي چې سعودي عربستان په ټول اسلامي نړۍ باندې نفوذ لري، او موږ کېدای شي چې د خپلو ګټو د تعمین لپاره دغه نفوذ نه کار واخلو. یعنی د سعودي له هغه موقعیت نه چې په اسلامي نړۍ کې دوی ګوري غواړي چې دوی ګټه پورته کړي، دا خبرې په دغه اډانه کې مطرح کیږي. اما دا یو غلطه محاسبه ده.
امریکایان که واری چه په افغانستان که دخپول اندیخنو پر ارتباط بانده مثبت جواب تر لاسه کی په افغانستان که دولت دی مستقل دولت دی اگر استقلال دپارا مبارزه کرده او خپل استقلال باندې ویاړي او ټول افغانستان اداره کوي په ښه توګه اداره کوي. داسې امنیت لکه افغانستان چې اوس لري افغانستان په ډېرو کلونو کې نه درلوده او امریکا په مستقیمه توګه د افغانستان له دغه دولت سره خبرو ډیالوګ ته راوړاندې شي او د هغوی سره د خپلې اندېښنې شریکې کړي. یعنې اړتیا نشته چې نور هیوادونه یعنې د درېیمه ادرس نه اصلا دا یو تېروتنه ده یو اشتباه محاسبه ده چې امریکا له ځان سره دوی په خپلو خبرو کې داسې ویلي چې موږ باید ګډه مبارزه وکړو. یعنې داسې نه دي ویلي چې عربستان د رسمي منځګړي په توګه یا د امریکا پیغام د اسلامي امارت ته راوړي. ما مخکې تاسو ته وویلی چې دغه سې خبرې په هغه چوکاټ کې مطرح کیږي چې امریکا هغه په خپل نظر باندې ګوري. امریکا فکر کوي چې سعودي عربستان یعنې ټول اسلامي نه دی. امریکا فکر کوي چې د سعودي عربستان موقعیت داسې دی چې په ټولو اسلامي هیوادونو باندې نفوذ لري، تاثیر لري. اما دا یو غلط محاسبه ده. عربستان اوسنی دولت ته په اسلامي نړۍ کې نفوذ نه لري، ډېر کم ممکن د یو بل دولت په توګه دوی خپل نفوذ ولري. امریکانو دا هڅه په تېرو شلو کلونو کې هم کوله چې د عربستان له موقعیت نه د افغانستان په قضیه کې ګټه واخلي، اما تاسو ګورئ په شلو کلونو کې دوی هیڅ ګټه نه ده پورته کړې. ډېرې زیاتې هڅې شوې دي، له نرم قدرت نه نیولې تر سخت قدرت پورې. دلیل یې څه و ستاسو له نظره؟ دلیل یې دا دی چې دوی د افغانستان اوسني دولت ته مخامخ راوړاندې شي که اندېښنې لري، خپلې اندېښنې دې باید شریکې کړي. او بله خبره دا ده چې دوی دغه هڅه نه کوي چې یوه تبلیغاتي یو رواني جګړې دپاره خپل متحد پیدا کړي. خو دوی خو کراسو دې ته امین صاحب د دوی استازی، ځانګړی استازی له امیر خان مرتقي سره په خبرو کې هم دا یادونه کړې وه چې باید هغو ډلو پر وړاندې چې ممکن په راتلونکي کې په افغانستان کې نړۍ ته یا افغانستان ته ګواښ وي باید مبارزه وشي. نو دا خبره خو کړې ده مخامخ. نو اوس دغه خبرې چې دوی وایي موږ باید ګډ مبارزه وکړو، د دوی د ګډې مبارزې څخه موخه څه ده؟ څه باید څه غواړي وکړي په افغانستان کې په راتلونکي کې؟ د دوی له خبرو نه څه معلومیږي؟ یو فکر کوم چې یو بد نیت به معلومیږي، نور هیڅ. له بد نیت پورته چې د امریکا بد نیت افغانان په تېرو دوه لسیزو کې ګوري او د هغې شاهدان دي. لدی پور یعنی بلې جګړې ته لمن وهل دي؟ نه، یو بد نیت ما مخکې اشاره وکوله چې دوی غواړي چې د فشار په توګه له دغسې مباحثو نه ګټه واخلي. یو تبلیغاتي بحث رامنځته کړي او د دې تبلیغاتي بحث نه هم د فشار د وسیلې په توګه کار واخلي د اوسني حکومت پر وړاندې. دقیقا، ما مخکې عرض وکوه چې دا یو غلط محاسبه ده. که سعودي غواړي او که امریکا غواړي، اول خو سعودي ته نه ښایي د یو اسلامي دولت په توګه چې په داسې قضایاوو کې او په داسې بحثونو کې د امریکې متحد پاتې شي، د امریکې ملګری پاتې شي. سعودي باید په دې بحث کې کمک وکړي له افغانانو سره چې افغانستان اوسنی دولت او د افغانستان اوسنی ملت له انزوا وساتي. امریکان هڅه کوي چې په لوی لاس باندې د افغانستان اوسنی دولت فقط په دې دلیل چې هغه یو لیبرال او یو دیموکرات دولت نه دی انزوا ته کشي. امین صاحب، په داسې یو بحث کې، په داسې یو سیاست کې سعودي عربستان ته نه ښایي چې له امریکې سره همغږی واوسیږي. سعودي عربستان باید په دې هڅه کې واوسیږي چې د افغانستان اړیکې له نورې دنیا سره باید پرانیزي او په دې بحث کې باید کمک وکړي. کراسو د امریکایي چارواکو خبرو څرګندونه د افغانستان په تړاو ډېری ځل تناقصات وي، لکه اوس د امریکا ولسمشر په سعودي عربستان کې ویلي دي چې په افغانستان کې موجوده ترهګریزې ډلې خبرې کړې ده. بلځای کراسو د امریکا د بهرنی چارو وزارت ویان ویلي دي چې موږ په افغانستان کې له مخالفو وسلوالو ډلو ملاتړ نه کوو. بلځای وینو چې داسې ویل کیږي چې تحلیلګرانو په خبره باندې چې امریکا په افغانستان کې د داعش ډلې ملاتړی دی، ولې دومره تناقصات وجود لري د دوی په خبرو کې؟ چې چیرې په یو ناس کې کین یو خبرې کې د افغانستان په تړاو، بل ځای کې بیا چې د افغانستان موضوع راپورته سي هلته بل موضوع مطرح کوي او بلې خبرې کوي. دغه تناقصات ولې له منځه نه ځي؟ ولې یو واحد موضوع مسله د افغانستان په تړاو امریکا نه مطرح کوي؟
فکر کوم چې د دوی په سیاست کې کېدای شي د تناقض وي، او له بله پلوه دوی ښه نیت نه لري، بد نیت لري. ما مخکې عرض وکاوه چې امریکا دلته شل کاله حضور درلود او شل کلن حضور یې له ماتو سره مخامخ شوی دی، او کوم سیاستونه چې دوی تعقیبول هغه له ماتو سره مخامخ شوي. امریکا خدای لري په خپل زړه کې نه غواړي چې د افغانستان مصدې دولت دی په همدې ماهیت سره او په همدې مفهوم سره په پښو ودرېږي، او دا د یو غښتلی دولت واوسېږي، او دا د له نورې دنیا سره خپلې پراخ اړیکې وپالي. دا اوس یو یوازینی معنی دی د اوسني دولت په وړاندې چې دوی رسمي اړیکې له نورې دنیا سره جوړې شي، هغه امریکا ده. په دې باندې ټول پوهېږي، د امریکا مقامات هم په دې باندې اعتراف کوي. ډیری هیوادونه دې ته لیواله دي چې د افغانستان له اوسني دولت سره رسمي اړیکې ولري، اما د امریکې له ویرې دوی دا کار نه شي کولی. نو زه فکر کوم دا د امریکې یو بد نیت ښیي، اما امریکا یو مجبوریت هم لري. امریکا ډارېږي، نور هغه سیاستونه لکه پخوای چې تعقیبول په هغې شکل نور خپل سیاستونه نه شي تعقیبولی. امریکا دلته له ماتو سره مخامخ شوه، خپله اراده او خپل قدرت یې وازمه. امریکا اوس فقط د تعامل سیاست تعقیبوي، غواړي چې تعامل ولري، او دغه د تعامل سیاست نو دا تعامل به کله په داسې بڼه بدلېږي چې اوسنی حکومت په رسمیت وپېژني؟ د روسیې پوښتنه دا به وخت ثابتوي، دا به وخت ثابتوي. موږ به ګورو چې په راتلونکي کې فکر نه کوي چې هر څومره ځنډ کېږي زموږ په ګټه نه بلکې په تاوان مو دی. زموږ په تاوان به البته له مختلفو زوایاو که د بحث ته وګورو، کېدای شي چې له اقتصادي لحاظه او له نورو زاویو نه زموږ په تاوان تمام شي، اما دا چې زموږ استقلال ته دوی نشي کولی صدمه ورسوي، زموږ په ګټه دی. زموږ لپاره خپل استقلال او خپله اراده که په فقر کې هم وي، خو له سیاسي پلوه موږ داسې رسمیت ته اړتیا لرو تر څو د ټولې نړۍ هیوادونو سفارتونه په افغانستان کې خلاص شي. موږ باید عادلانه بحث ته مراجعه وکړو. موږ د یو ملت په توګه، د یو دولت په توګه باید دغه پورته کړو چې امریکا د داسې ظالمانه سیاست نور نه تعقیبوي د افغانستان په وړاندې. دا سیاست ظالمانه دی، یوازې د افغانستان په وړاندې دغسې سیاست تعقیبېږي. ولې؟ ډېره مننه امین صاحب. فقط لنډ غواړم ځواب تاسو نه وایم، ځکه د خبرونې وخت خلاص دی. که بایډن د خپل سیمې په سفر کې لاسته راوړنه ونه لري، د دې سفر به پایله به په نظر څه وي د نړیوالو په نظر؟ زه فکر کوم چې ډېرې لاسته راوړنې نه لري، مخصوصا له سیاسي لحاظه، له جیوپولیټیک او ستراتژیک لحاظه دوی ډېرې لاسته راوړنې نشي کولی چې راولي، اما تر د نمایشي لحاظه کولی شي چې وښیي چې په منځني ختیځ کې موږ حضور لرو. د تیلو او د نفتو په مسله کې دوی هم د چین او د روسیې پر وړاندې دقیقاً د هغوی پر وړاندې دوی کېدای شي د تیلو د نفتو په مسله کې یو څه دستاورد ولري، اما که دغه رقابتونه دوام وکړي، رقابتونه هر څومره چې په دنیا کې د سترو قدرتونو ترمنځ ډېرېږي، د دنیا امنیت پر سره ګواښل کېږي. د پوهنتون استاد شفیق امین، ډېره مننه چې خبرونه پر سره برخه واخیسته. ډېرو درنو لیدونکو، د نن ډیالوګ خبرونه همدلته پای ته رسوي. تر بیا پولو یو بخونکي، خدای سپارم.